بسم الله الرحمن الرحيم مطلع الله ترخيلم د افغانستان نسکونو ملي د لوغړه ډیر زت خوشاله يم چې په رمضان میاش کې موږ داسې یو ټورنمنت پلار اچول شوی ځکه چې د ورځې اکیډمي نه بندي نو پریکټس هم خاص نه کیږي دومره نو د شپې لخوا نه پریکټس کیږي د الرحمن الرحیم بلا سیدی مد افغانستان دی نسکونو لوغړه ډیر زت خوشاله يم چې په ننګرهار کې دویم ځل لپاره نایټ ټورنمنت پلار اچول شوی دی دا زمونږ لپاره ښه خبره ده ځکه ورځې روژې وو او شپې خپل تمرینات کوو میچ کوو نو اختر نه بعد هم چې کوم رسمي میچونه دي د کرکټ بورډ لخوا نه هغې دپاره هم زمونږ تیاری کېږي او په آینده کې مونږ کولی شو چې داسې یو سي ټورنمنټونو سره مخامخ شو نو دا زمونږ لپاره ډېره فایده کوي ځکه دې کې به مونږ تیار مونږ پریکټس شوی سیسټم ده نو لوغاړي به ورسره بلدېږي او زمونږ لپاره په دې ګټور ده ځکه چې تمرینات به مورته روان وي د اختر نه وروسته رسمي لوبې به وي د کرکټ بورډ لخوا نه ډېر زیات خوشحاله چې د ټورنمنټ ته بلاره چول شوی